سلامونه دوستانو، د راشد خان د واده ویډیو در سره شریکوم. هغه په کابل افغانستان کې په پرل کانټینټل کې واده کړی دی او ډیر د خوشحالۍ او مقام د خوشحالۍ او سما د ویډیو بټ تاسو دلته تر اخره وګورئ. ضرور موږ سره تر اخره پاتې شي. راشد خان د افغانستان د کرکټ ټیم د کرکټ پلیئر او کیپټن دی چې په ډیرو لیګونو کې هم لوبیږي. د هغه د واده مراسم هم د اوس په افغانستان کې ترسره کیږي او د واده په دوران کې هغه نه دا پوښتنې هم شوي دي چې آیا کوم بین الاقوامي ستوري کوم پلیئرز دي ته به د هغوی دپاره په دوبۍ کې پروګرام نیسي او که نه. نو ده ویل چې دا بیا د آینده خبرې دي، بیا به ګورو چې څه ترتیبات یا څه پروګرامات ونیسو. دوستانو، راشد خان واده چې دی هغه په خپله کورنۍ کې شوی دی، یعنی داسې ویل کیږي چې خپل د کاکا لور سره یې واده شوی دی او دا د کاکا لور یې دته په ماشوموالي باندې ویلې وه. خو دا ډیر پښتون سړی دی، ځکه چې ځینې خلکو سره پیسې راشي نو هغه بیا ډیر زر بدل شي، خو دا بدل نه شو. نو یقینا چې یو پښتون سړی دی او الله پاک دې ورته باقی ژوند د خوشحالو ډکي. ډېرې ډېرې دعاګانې ورته کوي. دوستانو، دا یو تازه ترین اپډیټ چې د راشد خان په باره کې متاسو سره شریک کړل چې د هغه واده وشو او هغه ته خپلو ملګرو کوم د کرکټ ستوري دي هغوی ورته هم ډېرې ډېرې مبارکیانې ویلي دي.